الحمد لله الحمد لله حمد الشاكرين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وآله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد محترم معزز رونو زمون قاددي جلسي موضودا قربانك والأودهاغي متعلق مهم أحكام محترم تاسو ټولو ته تا معلومه ده چې مونږ په یو داسې میاشت کې داخل شوو او بیا په یو داسې ورځو کې داخل شوو چې اغا د ټولي دنیا څخه غوره دی لکه څنګه چې نبی عليه الصلاۃ والسلام فرمایي د جابر رضی الله تعالی عنہ په روایت ماندی چې غوره او محبوب د دنیا د ورځو نه هغه د لس ورځی چې کم پکې مونږه داخلي او نه ناولانه یو ورځ ده نو محترم د تنبيه د ضباب د تنبيه ناز ټولو هغه چا چې مونږ دا او غغ او ری زمونږ اواز او ری مونږ یيني هغه ټولو ته محترم زه دا پیغام وړاندې کوم چې دا لسورت استقلال وګنئ د عبادت لپاره په پرځي مونږ نسرا په نپلون نسرا په روجو نسرا دارنګ په نیک اعمالو په صدقو سره زکه دار دنیا بهتري نوردي د نبی عليه الصلاة والسلام فرمایي محترم معزز ورونو راځو خپل موضوع لرا زمونږ موضوع دا قرباني او دغه مهم احکام اول مسله د قرباني متعلق دا را چې قرباني څه ته وایي پارابې کې تا اضحیه ویل شي او په پختو کې تمنګه قربانی وی او محترم په اردو کې مت قربانی ویل شي دا ویل شي چې هر هغه مال چې هغه ذبح کول شي د غاوونه د ګړو نه د بزونه د وخانونه د می خو نه په يوم النحر باندې چې کم د قربانی او د وین ویستل ورځ ده چې هغه لسم د ذلحجیس را موافق ده او روس تر دغه نه دري ورځي چې هغه ته ايام التشريق ویل شي يعني دا ذبح کول د هر هغه مال دی اورز دا نحرب انده پلسه اورز دالحج باندې او دغه نورسته تر دري اورز پوري ايام التشريق کې چې هغه یو لسمه دولسمه دهرسمه اورز ده هغه برابره خبره ادا کر غاو نووي کړه ګډو نووي کړه د بزو نووي کړه د خوان نووي کړه د می خو نووي دي ته ویلې شي قرباني او مقصد پکې تقربا الاله الله ته پدې باندې ځان نږدې کول الله ته ځان قریب کول او ځان نږدې کول یعنی عبادت دي دویمه مساله چې له محترم او اقدارې چې له قرباني حکم په شریعت کې په اسلام کې قرباني د جمهور په نظام محترم د سنت مو عقد ده او هر هغه څړ چې په دې باندې قادرې طاقت لري واغې پرې دین هغه د پاره د مکروه ده دا د جمهور علماي کرامو په نظام دي او بازي علماي کرام وي وایه چې قربانیک اولچری د دې حکم د په اسلام کې وجوبه یعنی دا واجب ده او دلیل نسې په هغه حدیث باندې چې کوم ابن ماجه نقل کړي دی او شیخو دغه دی شیخ الباني رحمه الله غته صحیح ویل دی صحیح حدیث ته اغه حدیث کی رضی نبی علیہ السلام فرمایي هر هغه څوک چې هغه مالداري خاوند دي طاقت لري الله رب العزت هغه پا باندې پازل کوي او هغه قرباني ونه کی نو نبی علیہ السلام وايي هغه د زمونږ عیدګا ته ازمږ مسلاته نرانځدي کیږي نو په دې حدیث باندې ډیر علما دلیل نسی چې قرباني کول دا واجب دي او شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هغه هم دې آ... تا وجوب ته ترجمه ورکلاله چې دا واجب ده او بای چې سړی وکی نو محترم هر هغه څوک چې هغه طاقت لري الله رب العزت هغه ته وسور کوي چ هغه قرباني په خوشاله سره د خپل د خپل نوکي دغه شروط به منګه ذکر کوم ان شاء الله په مختصره شکل باندې بل محترم درې مساله چې را د قرباني متعلقه هغه دارا چې د قرباني حکمت سره په اسلام کې یعنی د دې څو اجر او څ سير دی په اسلام کې محترم د دې ډیر اسرار دي خو مهم دوا اسرار به تاسو ته ذکر کوم دا د هغه اسرار څخه دوا سيره به ذاتي تذکرم اول سردار محترم چې قرباني کول چي د الله تنزیدیکات دی. ده او عبادت ده او په دغه عبادت باندې مسلمان غواړي چې د حج په ورځو کې او د زل حج په دې له کې ځان الله ته نږدې کی لکه څنګه چې چې دا کې الله رب العزت اعمال ډیر ښه لي عبادت ښه نو لکه قران کې الله رب العزت د دې په باره کې نبی السلام ته الله فصل لربک وانحر مونږ کو د خپل وانحر او قرباني کوه بل بل ځکه چې سوره انعام په اخر کې الله رب العزت فرمایي قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين پیغمبر تعالی وای چې ترې خلکو ته یو چې زما مون زما قربانی دا ټول د الله د پاره دین محترم دا قربانی چې دا د تقرب دی الله ته الله ته پدیماند ځان دې کول دی دا مقصد دی دویم محترم سیر جلی او راست چې په قربانی کې هغه دا دی چې د ابراهیم علی السلام سنت را جوند کولې ځکه ابراهیم علی السلام دا کړی دا هغه چې الله رب العزت او تعالی د بچی د ذبح کولو امر وکونو ابراهیم علی السلام ابو الان بیا د ټول پیغمبرانو پر لار هغه دا د الله رب العزت د امر قبول والو کو خپل ری بوته او دې حتى برابر کچ هغه ذبح کی خو لیکن الله رب العزت چې کلا داغه معلومه کلا چې دا زما متبع دي زما د دین او زما د امر زما د حکم او الله رب العزت دا په بدل کې ورته یو غډیر اولي غواغه غړې حلال کو لکه قران کې الله رب العزت فرمایي سورته صافات کې وفدینا به ذبحا عظیم الله ويمونته په بدل کې یو خولي زبیحاور کلا چې هغه چیو اخکول اخ کو غړی وو نو هغه غړی لابق د هغه ورسته دا سنت ابراهیمی دي او څوک چې په دې باندې عمل وکینو د ابراهیم علیه السلام په سنت باندې عمل دي راځو څلورم مسالې لرا چې کم د قربانې متعلق دا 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 ده هغه دا چې په کم وخت کې بکول شي محترم د قربانې خپل ټیم دي دا غنه ک مخکې وکړ شي نو هغه قرباني نه دا بلکې وصداقه ده هغه ده نو هغه دوه لوی اختر چې کله مونږ وشي د مانځنه ورسته هغه ټیم دي تر د درې د در یوم نحرنا ورست تر دري ورځ پورې يعني د يوم النحر څهلو ورځ راز راځي چې غدري ورځ او ايام التشريق وي شي او د اولي ورځي يوم النحر وي لشي نو یو له دول سما دوله سما ديار له سما دره اغه پورې دا جائز ده چې سړی قرباني وکي ته اغه پورې کول شي خو که هه د دې ټیم نه چا مخکي وکړه له د مانزن مخکي وکړه محترمونو دغه قرباني نه صحیح کیږي بل محترم او مهم مساله دارا چې په غوا کې په وښ کې په میخه کې چې کوم د غواغانو د جنس نه ده په هغه کې منتشریات جواز راکړی دی چې وو کسانو پر شریک شراکاتو شر... شر... کو او د وو نه زیاتی چره هغه جواز نه لري محترمو دا مهمه مساله ده چې چا چاته پته نه بای چې په دې منځان پې کې او کته کې یو اخلي دوه اخلي درې دو اخلي, در اخلي هیڅ مسله نشته راغکه څونه ناقصي خولي کین د وو نه په دې کې مننه زیاتی وو او باقي ګړه گرده... ګډین مال چره او بزین مال چره محترم هغه د یو کس نه کافي کیږي یو کس به هغه ول شي و سراتو محترم یو بل مهمه مساله ده دا قربانې متعلق اغدارا چې کم مال نه با قرباني کولای شي دا هر مال نه کولای شي او کنا خاص شروط لري خاص او صاف لري محترم او معزز ورونو د قربانې د مال د لپاره خاص او صاف دي نو با چې اغه او صاف په مال کې پورو وینو الا دغه قرباني کیږي کچرت اغه او صاف په مال کې یو دغه ناقص وي دغه قرباني نه کیږي اغه اس کوشش ته ومنډی تر لیدي اول شرطدار محترم چې دا کم مال چیرې اغه به د مالک ملکیت کی وی د چانه به غصب کله نه وی د چانه به په زور نه اغسته د چانه به اغلا کله نه بلکې هغه به رخل شخصی ملکیت ایه الله به دغه قربانی کیږي دویم نمبر شرط محترم او چې دا به د حق جنس نه وی چې کم شریعت من تراخو دلی چې هغه بهیمه تل انعام دی ګړه دا غوا دا بزدا می خدات چې کم د غوا د جنس نه دا وخاندي د دغه نه وی وسکه او سالي دغه و چې ما یو بانګي ساتل دی او خمی ساتل دی خید اني م ورکلی چاق دی کوتر می ساتل دی بل بل بل, بل د شې می ساتل دی نو مخت مو داغه نو ځخیا نکېږي هغه اسې کوشش دی بلکې هغه علماي کرامو بدعات ویلې دي بلکې جو زه یا بده هغه ماند کیږي چې کم د هغه جنس سمج کیږي چې کم من ته شریعت هغه راخو دي ډریم نمبر شرط له دار محترمو چې دغه مال چې کم قرباني کیږي هغه به څه ته خپل حد تبر سيدل اي هغه کلو نو تا, تا چې کم شریعت من ته راخو دي دي لکه پوخانو کې 15 کاله شرط ده په غواگانو کې 2 کاله په بزو کې 3 کاله پوري په غډین مال کې غډین مال کې شپه ګمیاشت پوري چې خصات له شويش پک میاشتې مکمل شي نو دغه نه به کیږي خو ها چې دې نه کم وي يا وخه د 15 کال نه کم وي يا غو د 15 کال نه میخده... ميخه د غو د 2 کال نه کم وي يا ميخه د 2 کال نه کم وي نو په اغه صورت کې وزيا نكيږي اثر زمان نه پازاباي بل محترم آخی... اخرانه شرط چره د مال د پارا غداري چې دا به خالوي د هغه عيوب نه چې کم عيوب کم عيوب په وجب عندي مال ته zarar رسي باي چې اغه عيوب بكنوي او د هغه نه به خالې نو کوشش بس اړه دا کوي چې اغه عيوب باي چې مال کې کی... کم دغه عیوب ذبته و ذکر کومه ک کم دغه عیوب په مال کې موجود وي او هغه اخلي او زیات کیندغه نو زیانه کیږي اول عیبدار محترم چې ګړه بنای زکه ګړه چې دغه خوراک نشي کوله نور ته مخکې کیږي کمزوري دویم عیبدار محترم چې ډاندا بنای زکه ډاندم چې دغه خوراک نشي کوله دریم شردار چې مریضه بنای زکه مریضه هم کمزوري وي دغه نو زیانه کیږي با چې صحیح معنی سره او زیاو کی سلورم شردار محترم چې هغه با سرکاوته نه یعني سرکاوته معنی دا چې خاو بعد نشي معلومه ولې او دغه را د خا او د باد په مابيان کې فرق نشي کولې یا دای چې دماغو کې فرقې نو د هغه نه بای چې سړی زانو ساتي دا, دا شرطونه دی وجدار محترم د دین اولي توضیحيان کېږي قرباني زکه چې دغه قسم مال چيره هغه یې مکمل نه دی واخینه هغه د چرباین مکمل نه دی زکه دا عیوب چي دي او دا کم نقصانات چي دي دا په دې باندې اثر کوي نو بای چې سړی دغه نه خالی مال والی خمال والی او الله رب ال عزت هغه قربانی کی او صدقہ کی نو الله رب العزت دمو تا دا توفیق را کی چې موږ په خپل مالونو کې خط تحقیق کو او موږ داس مال والو چې هغه د انسانانو په نظامي منزوري چې کل د انسان په نظام منزوري نو ان شاء الله د الله رب العزت په نظام دی هغه هم منزوري او قابل قبول اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولصائر المؤمنين